السلام عليكم. نن بز تاسو دیک د بخولو چلخم دا وس استاد شي دغه غوخه بخکړه او دا غوخه وس دی ټاپ توا چولا وس په دینه بعد د دې غوخه پیلینګ کیږي دی ګونو ته او په دې ګونو کې د ټول ناول او بخو هغه اول نه خټ کول لی ټیک شو وس بیا وتا کبه توس مخ کې مونږ چاو او بیا وس په تدا غوخه واچ او دا چاول چې دی په بو کې خوشت کړلی دا دیګونو په خول نه یو ګنټه مینه په بو کې دا چولو وس خاله تنک دیګونو دا چي پیلینګ کیږي وس د تنک دیګونو ته دا اولین جدا دو پخکڑی وا دا ټول دیګونو ته په حساب باندې دی واچول ټیک شو خو ځدی دیګونو له سپیشل مثال دا جوړ شوی دا دا به تم وس په اند کې اچي خا تنکا غوخه او مثال وشو وس فاینل سټیج سټیج بویل کم چاول چې دی هغه وس دیګونو ته اچي نو هغه وتواچول او بس فاینلی دا دیګ بوس لس 15 منټه بعد پوښی.